خپلو جوانان عزیز دی ماتا محترم دی قدر کوم ویډیو راغلا اول خبره دا کوم همیشه پر ویډیو راشي 5 منټو کې ټول کورمه کې خپل پرشان کو دویمه خبره دا کوم مګوي 5 منټو کې تخپل ریاکشن ونه ټول شو کې ما ته خبره چوک نه پرېږدي ما ته صرف مسله راشي زده سی ایم قوم تا سو دا شینا توہینات کی گی یقین وکوئے اہل بیت ریڈ لائن دے دی مشیعہ کی دے کے خدا و رسول نباد اہل بیتنا بالاتر ہی چکا نشتا دے موتا عقیدہ دے دی باندے دے اہل بیتو شان باندے ہیچ قسم تا کمپرومائز هیڅ قسم ته گزارا اغ ملعون سره نشي کېدای ته چا دا ګستاخي کړې ده هغه ته د زه نن زمانه شمر نه آیم هغه ته د زه نن زمانه عمر سعد نه او ابن زیاد نه آیم هغه ته د زه نن زمانه یزید نه آیم هغه ما نظیر کې یزیدیات یزیدیات حسینیات حسینیات دا سارا مسلمان نشی کیدای دا سارا اہل سنت نشی کیدای دی خبر نه پکار دے موتو کلیرو ز جوانانو ته دسی آیم دوی پیغام ورکړو موت راغلل ما زړه سره قبول کړی دی ما جوانان دی ز قوم مشر ته دسی آیم دا مرکز دی الحمدلله خلق کی امید و خبر راوړي خو خبره دوره کوم دا حق لرام چوکار اچے پخپل طریقے رچا پخپل طریقے کار اچا زتا دا ناستیم و ذمہ دار حیثیت سره ناستیم ایتا خبره ایتا سخت خبره ایتا نرم خبره وورم و انشاءاللہ جایز خبره که او داره ما تا نا 15 قدم مخ که او داره خدا حقا چا دا نویر کوام ننی موزی مدری دے کام کے غلط روایاتا نکی قدم کام ذمہ دار زوام قومی امور مرکزی امور انجمن کار مشر کار تولوس کی خسته وی دا اجازه نه در کوم هیچ ته نه ور کوم خپل قدر من مشر ته اورا نه ور کوم مشوره کوم کینو مو سره رای خلام قدر کوم خو غب مو سره کینی او انجمن سره بکینی و خبره بکئی قوم کې مشر خپل مرزه سره خبره وکا اندغ زینه مخالفت کوم صدا دی خپل مرزه کړی دی قوم وای اور اچھا نقصان وشوی دی این نقصان ذمہ دار دا مشر دے جوانان ما دا پر عزیز دی راغلل خا خبر راوڑا یو پیغام راوڑو یو مسئلہ راوڑا زی قادر کوام دا خبر دی روڈ کیا کواشوا سماتا راوڑا موری دلی دے ماو سر کوشش کڑے دے تاسو خبر ہوئے اگی ویڈیو نے مغی مخام ایف آئی آر شوے دے مغی مخام ورکی پوسیبل لیٹر وشو ایف آئی تا سائبر کرائم تا ڈی آئی خان تا پیشاور تا دی مغسڑی اول وار اگرچہ دا ترشوی درو کولو نہ لگیا دے اول واری دی مو ٹریول ہسٹری رو بسلا اول وارو کے اپروچ وشو چی دی شناخت کارڈ کینسل شی دی پاسپورٹ کینسل شی دا انٹرپول پزاری ارست شی ورو شی دا بتاسو وقت سوئی دا ثبوت شتا دے ما ذمہ دارو خلقو تستولے دے ونن طول قوم تے آیام چگہ باندے مخبل ذمہ دارے پر تحت کار کردے دے تو سمانا کدس غور ہوئے سو ویڈیو روشی اول منٹ کے سیکٹری سے مناری تا وقی جی اعلان وکی لخکار جوڑ کی پچور وقی جی نووس لسناس کوئی دا طول خلق کوئی دا غنگا پورے بیا بزندہ سے کوام کتو سو دا شای خواق ہوئی کدسی آری ویڈیو نے لخکار جوڑاو کدسی آری ویڈیو نے جہاد اعلان کہو کسا سوشل میڈیا استعمال ہمیشہ پر غلط ہے امام قوم کیا بار بار ویلی دی چونکہ کئی اس ہوتا غلط نہیں آیا اہل سنت قوم و ذمہ دار مشرط ویلی دی چخپل جوان دو چوک دے سنبھالے کا ہو ٹیکی کا او دا خبرہ حقیقات ہے صدقی ویڈیو نباد دے اہل سنت قوم ذمہ دار و مشرانو دے انجمن فاروق کے موجودہ صدر دسی نوڈر ذمہ دار مشران دے دگوڑ کی پخپلا و دی آخر ہنے
اټولو قوم طرف نه یو مذمت راغلو وی ویلا اعتراف وکړو چې اهل بیت میادي دا کار څه شوی دی د مو مذمت کوو دي ته بد نه یو ویل څه اهل بیت صرف شیعو پر محدود نه دي کله څه هم حکومت نه هم اهل سنت قوم نه یو مثبت رد عمل راغلو به حیثیت قوم امازی مداری ده چه یو شای وقصام اغن هم سرکاری سطح بانده هم قومی سطح بانده کار وقوم و قوم تے وخیم کم آتا چکدہ مکارو کی بیا بدا حالات دسے قوم کے بدنظمی انتشار دسے واقعات با نپیخی گی ایوا خبر دا دویم خبر دایا قوم ضروری گرنم چه ماتا جوانان راگو موتا دسی ویلی دی چه توسیو سل کسان سورا چاہتا بعد رٹ ویلے شویا خدایا جرم دے کسا اگر نے بیونی ایف آئی آر کی گی تو نے وہ بیاغ مقابلے کی سلو نے کی گی یا ماتا چوک دے اہل بیت و سیرات کے اغا سے تشریف فرما دے اغا سے توسو ناستی ہوئے دے آئمات حار علیہ السلام سیرات کے چوک یو مثال روڑے چہل بیتو اول امام نا امام مہدی علیہ السلام پورے چایا زیادی جواب چوتا زیادی سویر کڑے بھی کماو تو اہل بیت منو غیرت لرو غیرت کہو زون ویو زون وینی کہو نسد سے گزارش کہو سا پکار دے موتو دے اہل بیتو سیراتو منو سا چوتا زیادہ نہ دے کڑی بحیثیت دے اہل بیتو منون کے تو چوتا زیادی کوي تو لخ پلائنی کی زون وقصا تو دے اہل بیتو سیرات باندے دے تو غیرات سے دے دے اہل بیتو سیرات سے چیتا میچ کی گی چیتا ملوی گی یو عالم یو کاسی مثال روڑوئے بیا بی زیادی جواب زیادی سویر قوم بیا بی زویر قوم کے بیا چکما ویر کوئی